په پاکستان کې د بی اسنادو افغان کډوالو د نیولو او جبري ایستلو لړۍ لا هم روانه ده. د افغان کډوالو د وضعیت نور حال به د خدای نور ناصر نه واورو چې د اسلام آباد نه په خبرونه کې راسره مل دی. ناصر صاحب، ستړي مشي پروګرام ته که لیدونکو سره دا شریکوي چې بی اسنادو کډوالو وضعیت اوس څنګه دی او پولیس چې مسله نیسي چیرته وړي او څوک افغانستان ته اصلا د لیږلو دا پروسه څاري که نه څاري؟ ډیره مننه آشنا صاحب. په داسې وخت کې چې دوې ورځې پاتې شوې، هغه ضرب الاجل ته چې د پاکستان حکومت د اکتوبر په لومړیو کې اعلان کړی و د هغو ناقانونه کډوالو لپاره چې په پاکستان کې اوسي، نو څومره هم چې دغه نیټه رانږدې کېږي هغومره په کډوالو باندې نه یوازې په ناقانونه کډوالو بلکې په هغو کډوالو چې قانوني اسناد لري هغوی باندې هم مشکلات زیاتېږي. تر اوسه پورې د پاکستان حکومت وایي چې دوی به بیل بیل سیمو کې داسې مرکزونه جوړ کړي دي چې په هغوی کې به د بیل بیل ایالت، مطلب په هر ایالت کې جرا خپل ځایونه جوړ کړي دي مرکزونه، چې په هغه کې به د اکتوبر تر یو دېرشمې ورهاخوا یا هم د نومبر په لومړۍ نیټه باندې به د دوی په خبره ناقانونه کډوال نیسي او بیا به دغو مرکزونو ته راوړي او د دغو مرکزونو به بیا په تورخم او همدغسې په چمن دروازو باندې بېرته افغانستان ته ستنوي. خو پرون نه وړم ورځ دلته په اسلام آباد کې ځینو عیني شاهدانو راته وویل چې آن د پاکستاني پولیسو وړم ورځ یا لا دوه دغسې بسونه له کډوالو ډک کړي وو چې وایي بیا یې تورخم ته ولېږدول او هلته یې خپل بېرته افغانستان ته واړول، که څه هم د پاکستان پولیس دغه تور یا دغه ادعا نه مني. او دغه کډوال راته وویل چې وایي دغه کډوال چې پولیس واړولي دي وایي دغه ټول قانوني اسناد یې هم لرل، خو بیا یې د دې باوجود یې هم واړول. نو په ځینو سیمو کې دغسې هم راپورونه شته چې وایي ګواکې پولیسو ځینو کسان نیولي دي او بیا یې تورخم ته وړي دي او هلته یې بېرته افغانستان ته اړولي دي. خو دغه عملیات به په بشپړه توګه که چېرته د پاکستان حکومت دغه نیټه ونه غځوي، نو بیا به د نومبر د لومړۍ یا له دویمې نیټې څخه پیلېږي چې لا هم کډوال له سختو ستونزو سره مخامخ دي. صحیح. یوه بله پوښتنه دا هم وه چې په دې وروستیو ورځو کې متواتر په چمن بولدک بنده لاره او د تورخم په لاره باندې ډیر وخت ستونزه دا وه چې خلکو مظاهرې وکړي، دوی اصلا څه یې غوښتل؟ په چمن کې یو پرلت روان دی او د هغوی پوښتنه دا ده، له کله راځي چې دغه د پاکستان حکومت اعلان وکړ چې ناقانونه کډوال باید ووځي؟ په هماغه وخت کې د چمن خلکو لپاره دغه اعلان هم کړی و، بلکې نه یوازې د چمن، ټول پاکستان لپاره، چې وایي هر څوک پاکستان ته راځي هغه په پاسپورټ باندې راځي، په ویزې باندې راځي. هلته په چمن کې داسې ده چې له کلونو راهیسې کله چې پاکستان جوړ شوی دی، د کندهار ایالت او همدغسې بیا د پاکستان غاړې ته د چمن اوسېدونکي چې دي هغوی دواړو غاړو ته په تذکره او همدغسې په پاکستاني پیژندپاڼه تګ راتګ کوي او په زرګونو کسان هلته روزګار کوي. په همدې باندې د اکتوبر په لومړیو کې د پاکستان حکومت دوی ته اعلان وکړ چې وایي دغه د پیژندپاڼې او د تذکرې کیسه به ختموي او د دې پر ځای به د پاکستاني پاسپورټ باندې هم په افغان پاسپورټ باندې ځي، چې دغه پرلت د همدې لپاره روان دی. او دغه ځایي وګړي او تجاران وایي چې دوی د پاکستان دغه پریکړه نه مني، دغه احتجاج یې په همدې باندې دی او لا هم روان. صحیح. خدای نور ناصر، معلوماتونه ډېره مننه.